زه ښه نه یم. I am not well. I am not well. زه به تا کور ته ورسوم. I will drop you home. I will drop you home. هیڅوک هم پوره نه دي. Nobody is perfect. Nobody is perfect. ناوخته کیږي. It is getting late. It is getting late. زه باید یوازې راغلی وای. I should have come alone. I should have come alone. زه څومره بېوقوفه یم. What a fool I am. What a fool I am. د فول معنی ده بېوقوفه یا بېعقله. زه غواړم چې اوس کور ته لاړ شم. I wanna go home now. I wanna go home now. wanna معنی غوښتل. دا د want to لنډ حالت یا مخففه ده. دومره زر، دومره وختي. So early. So early یعنی دومره زر ځي. نو په انګلیسي کې به ورته وایو so early. اوس خو لا 2 بجې هم نه دي. It is not 2:08. It is not 2:08. اوس خو لا 2 بجې هم نه دي چې ته ځې. 8 معنی تر اوسه. څه خبره ده؟ څه موضوع ده؟ What's the matter? What's the matter? څه خبره ده؟ What's the matter په هغه وخت کې استعمالیږي کله چې یو څوک خپه ښکاري یا غوسه وي یا یو څه خپه وي. نو تاسې کولی شئ دا پوښتنه تر وکړئ په انګلیسي کې څه خبره ده یا څه شوي دي. نو په انګلیسي کې به وایو What's the matter یا What is the matter. دا هم صحیح ده خو What's the matter د لنډ حالت ده. What's the matter. ما پلار نه پرېږدي چې لاړ شم. یعنی پلار مې تللو ته نه پرېږدي چې لاړ شم. په انګلیسي کې به وایو My father doesn't let me go. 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 پلار مې نه پرېږدي چې لاړ شم یا تللو ته مې نه پرېږدي. جامې دې واغونده. Put your clothes on. Put your clothes on. Put on د phrasal verb ده معنی ده اغوستله. په نورو خلکو باندې کارونه مه کوه. نو په انګلیسي کې به وایي Don't make other people do your work. Don't make other people do your work. په نورو خلکو باندې کارونه مه کوه. کوه څه دی چې زړه غواړي یا څه چې ستا خوښه وي کوه یې. نو په انګلیش کې به وایو Do what you want. Do what you want. کوه چې دې زړه غواړي. لاسونه وپړکوه یا چرچک ووهه. نو په انګلیش کې به وایو clap your hands. clap your hands. د ګوتو څخه ټکونه مه وباسه. Don't crack your knuckles. Don't crack your knuckles.
کرک معنا ټکونه ایستل. نکلز ویل کېږي د ګوتو بندونو ته نکلز وایي په انګلیش کې. لاس دې را دې خوا کا. hold out your hand. hold out your hand. تا ته پته شته یعنی ته پوهېږي چې څه خبره ده. نو په انګلیش کې به وایي you know what. تا ته پته شته you know what. خو ما خو موقع له لاسه ورکړه یا ما خو فرصت له لاسه ورکړ. but I wasted the chance. but I wasted the chance. هغه له موږ نه مخکې ده. he is ahead of us. he is ahead of us. هغه له موږ مخکې ده. هغه ډیر له موږ مخکې ده. he is way ahead of us. he is way ahead of us. هغه له موږ نه ډیر مخکې ده. د وای مقصد دلته ډیر ده. موږ باید خواري وکړو یا زحمت وباسو یا سخت کار وکړو. we should work hard. we should work hard. ما وعده وکړه. I made a promise. I made a promise. هغه چیرته ده. where is he. where is he. هغه لوښي مینځي. he is doing the dishes. he is doing the dishes. هغه لوښي مینځي. د یادونې وړ ده چې do د ترسره کولو معنی هم لري. مثال هغه کار کوي. خو دلته معنی مینځل دي. دو مینځلو ته هم ویل کېږي. دو چې ده کول یا ترسره کولو معنی هم لري. زیاتې معنی لري. زه لوښي مینځم. I am doing the dishes. I am doing the dishes. dishes ویل کېږي لوښي. زه به تنها شم یا زه به یوازې سم. I will be alone. I will be alone. هیڅ د تشویش خبره نه ده یا تشویش مه کوه یا اندېښنه مه کوه. no worries. no worries. زه راځمه. I will be right back. I will be right back. زما خبرې ولیکه در سره. mark my words. mark my words. mark معنا لیکل. words ویل کېږي خبرې. my معنا زما. خپله کورنۍ وظیفه دې ولیکه. write your homework. write your homework. زه به دا وروسته وکم یا وروسته یې زه کومه. I will do it later. I will do it later. زه اوس زیات مصروفه یم. I am too busy now. I am too busy now. د to معنا زیات. busy معنا مصروف. کله چې to د جملې په منځ کې استعمال سي نو معنی دی زیات. که چیرته جملې په آخر کې استعمال سي نو بیا معنی لري هم یا همدارنګه. تو خو مصروفه نه یې. You aren't busy. You
aren't busy. خوند څنګه ده یا د دې خوند څنګه ده یا دا څنګه خوند لري یا ذایقه لري. How does this taste? How does this taste? دا خوږ ده. This is sweet. This is sweet. د sweet معنا ده خوږ. This معنا دغه. اوس موږ لاړ شو. آیا موږ اوس لاړ شو؟ نو په انګلیسي کې به وایو should we go now? Should we go now? موږ باید اوس لاړ شو. پکې دی یو دقیقه یو منټ صبر وکړه. Just 1 minute please. Just 1 minute please. موږ زیات وخت نه لرو یا له موږ سره ډیر وخت نشته. We don't have much time. We don't have much time. د much معنا زیات یا ډیر. موږ سره ډیر وخت نشته یا موږ زیات وخت نه لرو. ته ما خبرو ته ولې نه پرېږدې؟ Why don't you let me talk? Why don't you let me talk? ته خبرو ته ما ولې نه پرېږدې؟ let معنا پرېښودل، talk معنا خبرې کوله. لمونځ دې وکړ؟ آیا تا لمونځ وکړ؟ Did you offer the prayer? Did you offer the prayer? offer معنا کوله، prayer معنا لمونځ. آیا تا د قرآن کریم تلاوت وکړ؟ Did you recite the Holy Quran? Did you recite the Holy Quran? ما لمونځ کړی ده. I have offered the prayer. I have offered the prayer. ما لمونځ کړی ده. offer بل کېږي کوله. ما خو ونه لیدې چې تا لمونځ کاوه. یعنې موږ چاته وایو چې څوک وایي چې ما لمونځ کړی، موږ ورته وایو چې ما خو ونه لیدې چې تا لمونځ کاوه. نو په انګلیسي کې وایو but I didn't see you offering the prayer. But I didn't see you offering the prayer. ما خو ونه لیدې چې تا لمونځ کاوه. offer بل کېږي دلته وړاندې کول، prayer لمونځ. رښتیا راته ووایه یا دروغ مه وایه یا رښتیا راته ووایه، حقیقت ووایه. tell the truth. tell the truth. truth معنا رښتیا. تا لمونځ وکړه او که نه؟ Did you offer the prayer or not? Did you offer the prayer or not? ته باور ولې نه کوې؟ ته باور ولې نه کوې؟ یا ته په ما باندې باور ولې نه کوې؟ Why don't you believe? Why don't you believe? د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ د داسې کلاسونو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ترڅنګ یې د بیل آیکن وهئ ترڅو زموږ هر نوی کلاس چې موږ روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو پاک
مهربان رب سپارم هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.